بسم الله الرحمن الرحیم. خیر اغلاس ټایم ټول ملګرو د څخه مخکینی لیکچرونو کې من کار وکړ په نسټ لوپ باندې. هغه کې خبرې وکړې اگزامپل یې مال کړل. پیټرن هم کار وکړل په کې. نن راځو هغه پیټرنونو نورو پیټرنونو باندې وسره کار کوو. د هغه په شکل باندې نو پیټرن وسره کار کوو. لکه موږ په هغه کې انټیجر هغه سوده کې موږ شي خپل سٹار اخلو. په سٹار کې څنګه کار کول کیږي په د خبرې کوو. لومړی ورا شو دا لومړنی شکل تاسو ښکاري دا پرینټ کو. پر سرور سره د مربع په شکل باندې یعنی سلور رو او سلور کالم ول د څنګه کیږي او سرور سره د مثلث په شکل باندې په دا خبرې کو چې دا څنګه کوډ کیږي څنګه کارول کیږي په دا خبرې کو. نو زه براشم لومړی ډیف ته په دې ځکه براشو وسو چې خپل فار انټ اوټر لوپ ده انټ آی مساوي کیږي چې سره یو سره تور کوم او دا آی کوچنی او مساوي دي سونه وي 15 چې ولري 15 روغانې ولري آی پلس پلس باندې لري په دې کې درنه شیلو بلو باخلو ورته فار انټ جے مساوي کیږي د یو سره دا جے کوچنی او مساوي دي چې سره شي موږ د آی ویلو در 15 کوو دا به چې کو جے کوچنی او مساوي دي چې سره شي د آی سره شي. کله چې دا آی سره شي نو یو موږ سره شي کیږي هغه لومړنی شکل تاسو ما وښایو. دا لومړنی شکل ګوري کله چې آی دا جې زما آی سره مساوي شي نو دا شي کیږي. لومړی ته راځي د آی ګوري کله چې آی یو شي نو جې هم یو شي. کچیر ته آی 2 شي د آی 2 شو نو جې به هم شي کیږي یو 2 کیږي. که آی 3 شي نو جې شي کوي یو 2 3 د سره اخلي. تاسو دا خاين دا ول دا وکړو جے کوچنی او مساوي د آی سره شو او دا جے پلس پلس شي یو لاړ شي مخ ته سره زو دي پرنټف شور کو ستوره دا ورته تصویر ته کله چې دې ته راغللې نو موږ سیده مخکې مزه دا لین شي که بریک شه بل لین ته راشه او بل لین شروع وکړه. کله چې یو ور دا پرنټ شو نو بیا شي کوي راشه دا پرنټ کوي یو ځل دا چې یو ځل کله پرنټ کو نو شي نیو لین ته راشه نیو لین لپاره موږ شي کول ته راځو پرنټف بیک سلیش ان ورکو خلاص صحیح ده. اوس راځو رن کو سیو کو کمپایل رن کوو. کله چې دا کمپایل رن کو دا ګورئ نو چې شو هماغه شکل ماته راکړو. اول یو موږ سره پرنټ کو دلته راغی وی کتو آی څه دی آی مساوي یو دی آی کوچنی دی 15 بالکل دا یو کوچنی دی دا څه کوي دلته انر لوپ ته راغی انر لوپ کې چکړو جے مساوي یو بالکل جے کوچنی مساوي دی یو آی سره دی نو دلته چې آی یو شو نو جے هم څه شو یو شو هم د څه ستوره پرنټ کړو. او دا مثلا ورکړو نیو لین لپاره کله چې دا پروسس وشي نیو لین تراشه به د سرنه به شروع کا د راځي آی 2 کیږي. کله چې آی 2 شو ته آی 2 شو نو 2 چې کوي بیا کنډیشن تراځي د 2 چې کوي چې 2 کوچ نه دی 15 بالکل کوچ نه دی الله شي جې تراځي جې هم چې کوي چې یو دی دا هم 2 کیږي به جې کوچ نه مساوي د آی سره دی نو چې آی 2 شو جې بچ شي یو 2 دا ما سره رالی همداسې سټپ په سټپ باندې شي کې سره یو ځان شي کې پرنټ کیږي. کچې دا تاسو نه ښکاري نه شي کوم دا لاس ورکوم اوس راځو نو شي وکي دا وګوره سم ده. دا لومړنی شکل وو موږ سره د دوهم شکل موږ سره د مربع په شکل باندې چې دا څنګه کارول کیږي څنګه استعمالي دا کوډ تاسو وګورئ بالکل دا هغه کوډ یو شی دی خو صرف او صرف په یو ځکه تغیرات راځي د غلطه دا ورته موږ ویل چې جې کوچنی او مساوي د آی سره دی نو چې کې موږ سره آی چې یو شي نو جې یو 2 کیږي یو آی چې یو شي نو جې هم یو کیږي کچې آی 2 شي نو جې یو 2 کیږي کچې آی 3 شي نو جې چې کیږي یو 2 3 د سیم سره پرنټ کیږي. خو دا راځم چې جې کوچنی او مساوي د سره شي کوم ویل چې آی دا هماغه د جې هم ورکړي
نو څه شي لس روګانې لس کالمه داسې موږ سره راځي که چېرته جې بلې ویلیو مو ورکړو هم موږ ته پرنټ کېږي بیا به څه شي لکه لس روګانې به وي کالمې به کمې وي دلته زه ورکړم اته نو اته کالمې شولې راځو دا چک کوو دا به رن کړو داسې وګورئ لس روګانې او لس کالمه موږ سره شول یو برابر که چېرته راشو دلته پنځه ورکړو نو هم کېږي لس رو پنځه کالمه دا وګورئ یو دوه درې څلور پنځه او داسې وګورئ لس روګانې پنځه کالمه شو یعنې د هغه د کې هېڅ فرق نشته خالي هغه جې مساوي کېږي د آی ویلیو سره چې هر څه وي هماغه سره مساوي کړو هغه شکل راځي تاسو سره او که چېرته غواړئ دغسې مربع مستطیل په شکل باندې نو جې ته ویلیو ورکړو خلاص راځو اوس دریم دغه شکل دی موږ سره چې دا شکل څرنګه کېږي په ده کار کوو د آخري دریم شکل چې څرنګه استعمالېږي په ده به کار وکړو زه به راشم دلته ورته څه وکړو چې انټ ان دغه ان مساوي کېږي موږ سره پنځو سره سمه ده دا څه شو د ان سره شو آی کوچنی د ان نه د ان چې څه ولې دغه راواله سمه ده دغه راځي دلته څه وکړو دویم اوټر لوپ وشړو اوټر لوپ دا شو تاسو وګورئ انر لوپ ته راځو په انر لوپ کې څه کېږي جې مساوي کېږي دلته څه وکړو ان منفي یو او دغه جې کوچنی او مساوي د څه سره دی د ان سره د آی سره دا څه شو جې کوچنی مساوي د آی سره شو جې پلس پلس دلته څه ځو د پلس پلس تاسو وګورئ دا به څه کوئ جې ماینس ماینس چې ما سره څه شه هلته خو ټول ویلیو ونیول شوي دي هغه ما سره یو دانه کمه شه فقط دلته به راشي تاسو چې موږ ویلی وو چې جې کوچنی مساوي د آی سره دی دلته به خالي ورته ولیکئ چې جې لوی او مساوي د آی سره دی ځکه موږ ماینس ماینس کوو نو کموو یې دا به جې لوی شي د آی نه یعنې د بره نه لاندې موږ ته راځي یو دوه داسې درې څلور دا شیګه لاندې ډېرېږي تصویر ته تاسو وګورئ اول یو دی بیا دوه دی بیا درې دی دا څه شی کوي موږ سره دلته چې یو جې لوی او مساوي د آی سره دی او جې ماینس ماینس د بره خوا نه لاندې ته راشي بیا به راشو دلته دا به څه شی خالي پرنټ کوو موږ دلته به راشو بل فار لوپ به واخلو فار لوپ ان کا مساوي کېږي چې سره یو سره دا کا کوچنی او مساوي د سره دی د آی سره کا پلس پلس نور هیڅ هم نشته دی را به شو دلته باډي د همدغه به راواخلو موږ دا پرې داسې نیو لنه لپاره دی دلته به راشو او دې ځای کې به چې ورته پرنټف سټار دې کې اوس دوه قسمه کېږي که چېرته موږ دلته سپیس ورنکړو څه پېښېږي او که سپیس ورکړو څه پېښېږي راځه اول به دا بغیر له سپیسه رن کړو چې بل شکل موږ سره راځي او که چېرته موږ سپیس ورکړو بیا بل شکل راځي دا سره رن کوو دا تاسې وګورئ په حقیقت کې خو دا موږ سره چې دا ویلیو هم ډکې شوي دلته موږ شی کړي دي دې ځان شی سپیس ورکړی دی چې بره نه لاندې موږ ته راشي سمه ده نو دا هغه شکل و موږ رسمول وخته خو چې موږ دلته څه وکړه سپیس هم ورنه کړو کله چې دا سپیس ورنو موږ سره هغه شکل له منځته راځي که سپیس ورکړو څه کېږي بیا تاسې وګورئ خپله موږ سره دا شکل غوره کوي سمه ده نو دا چې موږ سره هغه دریم شکل چې تاسو ته ما ښودلی او دا موږ سره دریم شکل چې دا موږ سره څه شو پرنټ شو
که چې دلته سپیس ورنه کوي تاسې نو وګورئ تاسو ته بل شکل راځي که یوازې او یوازې موږ دلته سپیس ورکړو نو ډېر تغیرات که ورته وګورئ تاسې ان ورته ما انیشلایز کړلو ان مساوي کې 5 سره بیا رالو آوټر لوپ ته په آوټر لوپ کې ورته وایي چې ان آی مساوي یو سره کېږي آی کوچنی مساوي د ان سره دی د ان څو دی 5 ویلو ده آی پلس پلس بیا راځو د انر لوپ ته چې انټ جے مساوي کېږي ان منفي یو د ان منفي یو کا د ان چې څو ویلو ده هغه نشي که یو منفي کړه او جے لوی او مساوي د آی سره دی دا جے موږ سره شي کا لوی دی جے ماینس ماینس د شي به کې موږ سره شي کې ډیکریمنټ به کوي بیا موږ ته پرنټف خالی پرنټف هم ورکړلو یعنی هېڅ شی هم پکې پرنټ نه کړه راغلو بل لوپ ته دا هم انر لوپ دی چې کا مساوي یو سره کې کا کوچنی او مساوي د آی سره دی کا پلس پلس هلته موږ شي موږ ته سټار شي کا پرنټ کا نو دا موږ سره د پیټرن پرنټینګ په سی لینګویج کې هله چې ویډیو مو خوښ شوی وي